بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. زټول نډمبه د دې ببرکته پروګرام چې د یوم شهدا حواله سره منعقد دي سمرا زموږه انتظامیه ده او سمرا د شهدا او رساره غلي دي. ستاسو ټول د زړه د کومینه شکریا ده کوم او د اسلام توفه تاسو خدمت کې وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. د یوم شهدا کې یو لفظ دی شهدا د جمع د شهید دی. شهید څه ته ویل کیږي؟ قران کې الله په خپل باندې د دې وضاحت کړی دی چې کم سړی د الله په لار کې د اعلی کلمت الله د پر جنگيږي او دې ته مرګ ملو شو دې ته به شهید ویل کیږي. اوس موږ دي چې دلته څومره ملګری ناشتي د دوه رشتہ داران یا خپل خپلوان وفات شوی دي په آن د ډیوټي شهید شوی دي هغه ته شهید ولي وایو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه یو ثابت تاسو کو یا رسول الله ک یو سړی ما مړی زه د خپل ځان حفاظت ما ته څه حکم دی؟ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام او تو فرمایلو ته د خپل ځان حفاظت پتا باندې فرض دی. و یا رسول الله کاغه مړ کم څه حکم دی؟ وی غا جهنمی دی. وی کزی مړ کم څه حکم دی؟ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام او تو فرمایلو من قتل دون نفسه فهو شهید. کم سړی د خپل ځان حفاظت کی هغه غمر شو دا شهید دی. به ورته فرمایلو یا رسول الله مالاس کې مال د غمانه مال اغستل غوړي څه حکم دی؟ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام او تو فرمایلو من قتل دون ماله فهو شهید. کم سړی د خپل مال حفاظت کی هغه غمر شو دا شهید دی. دا زموږ ملګری دا د خپل ځان او د خپل مالی په ضد پر نه دی ولاړ، دا د عوام الناس او د قوم او د ملت د خدمت د پر ولاړ دی. د مسلمان د مال جانی په ضد د پر ولاړ دی. ځکه د دوی چې کم مرد دا هم د شهادت شمرل کیږي. اور الله رب العزت قران کې اعلان وکړي چې کم خلق شهدا دي ته تاسو مړی ما وای بل احیاء دا ژوند دي ولکن لا تشعرون، خو تاسو ته پته نه لګي. دا لا پرې دا الله رب العزت دی باندې حکم ولګولو چې تاسو ګمان دا پیدا نشي چې دا مړ دي. ولا تحسبن الذين يقاتلون في سبيل الله امواتا، دو ته مړی هم ما وای بلکې دا ژوند دي وعند ربهم يرزقون، الله په نسبت دي ته رزق هم ملويږي. دومره لوی مقام او مرتبه الله رب العزت بیان کړي. بیا موږ د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام احادیث ته وګورو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې زما دا خواهش دی چې زه شهید کړل شم. بیا فرمایي ثم احيا ثم اقتل ثم احيا ثم اقتل ثم احيا ثم اقتل. درې ځلې فرمایي چې زه د ژوندې کړل شم، بیا د شهید کړل شم، بیا د ژوندې کړل شم، بیا د شهید کړل شم، بیا د ژوندې کړل شم، بیا د شهید کړل شم. دیو جن شهادت په دی باندې نه ملويږي چې سړی عزت تکړه یم، یو سړی دا و ایمان نه کې اعمال ډیر کړي، یو سړی دا و عزت تکړه ډیر یم. دا شهادت د من جانب الله د الله طرف نه لوی اعزاز هر چاته ملويږي نه. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام شهادت پسې ګرځي، کله بدر په میدان کې، کله احد په میدان کې، کله خندق په میدان کې، کله حنین کې، کله تبوک کې، مختلف غزواتو کې ګرځیدل دي. خو شهادت پسې ګرځیدو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته مر خپل کور کې راغله میدان جنگ کې نه دی شهید شوی. دا دومره لوی مقام دی. خالد بن ولید رضی الله عنه چې کله وفات کیدو وی فرمایلو اموت کموت الحمار، نن ما ته کم مر رسیدا د خر په شان مر دی. چورتوري ولی وای زما بدن کې دومره ځین نشته د شیخي باندې زخم نوي، خو شهادت پسې ګرځیدم نن کور کې راته مر رضی شهادت د بیان دی ملو شوی. دا د الله طرف نه لوی اعزاز زموږ ته واستملويږي. دې باندې فخر کول پکار دي. صحابه کرام په خپل کې یو بل سره باسو، بیا یو کوټه مشوم بل ته وی چې زما پلار الحمدلله بدر کې شهید شوی، هغه ورته زما والي سه الحمدلله احد کې شهید شوی دی. د موږ د برکابل فخر سرمایه ده. نن کا امن دی، نن ته کور کې په کلار نه سیتا ته سکون دی، راحت دی. دا د دې ملګرو د ویني برکت دی. خو بهرحال شهادت ډیر لوی فضیل دی. 5-10 منټ کې بیانول ګران دی. او زموږ کم دا ملګری دی د دې کم نه ادارې سره تعلق دی. دا لفظ دی پولیس، POLICE. دا لفظ اخذ دی د فرانسیسی زبان نه. پولیس معنا څه ده؟ پولیس معنا ده پاسبان. پاسبان یو معنا چوکیدار، بلا معنا حفاظت کرنے والا، درېما معنا نیکبان. نه کچري اردو کې دی پولیس پر لفظ نه دا لفظ پاسبان بو. خو دا پولیس موږ ته د انګريز نه راغلی دی، نه مغینه متاثر و غیدل ته موږ باندې حکومت کړي، هغه نه د لفظ موږ اډاپټ کړي دی او ځان سره ملګولې دي. نور ستاسو اصل کې پاسبانی د ستاسو مدري د حفاظت کول. خو زموږ د ملګری دینه خبر نه چې د فضیلت څومره دی. حدیث کې راغلی چې کم سړی شپې چوکیداراو کې د پر چې زه د مسلمان مال جان حفاظت وکم او یا الله رب العزت د دې عمل نامې کې 10 اجر لیکي لکه د تهجد مونږ ته ولاوي.
وی ورځې چا دا ذمہ داری وکړه چې زه د مسلمان د مال جان حفاظت وکم دې د داسې اجر ملېږي لکه دې روژانې ولي وي ستاسو د ورځې مهنت دا روژه ده او د شپې مهنت دا د تهجدو برابر دی خو کاش ما ته پته خو وایږه نه زه د خپل ځان نه یم خبر مشران وی که دا اس ته د خپل قوت پته وای چې ما کې دومره طاقت دی وی دی به کله د انسان په خپل املا باندې نه وپرېږي هغې ته خپل قوت پته شته نه نن زمونږ دا کم ادارې سره ملګري منسلک دي د خپل پاور او طاقت پته شته نه چې ما ته اخروي اعتبار سره کم اجر ملويږي که چېرې زه خپله ریسپانسبیلیټي پوره کوم دی معاشرې نه به جرم ختمیږي کرایمز به ختمیږي څوک بیا چا کې جرأت نشته چې قتل وکړي تاسو غل ډېر تکړه شي خو چې وګوري چې پولیس والا دی به بیا خپله غلا نه کوي چې پرېږده پولیس والا نه بیا به غلا کوم تا دومره روب دی خو کاش د تا د خپل د روب پته وي چې الحمدلله ما ته الله پاک دومره روب راکړی ولې ستا ذمه داري ده دې ذمه داري کې به غفلت نه کوو کومه ذمه داري ما ته سټیټ راکړي کومه ذمه داري ما ته د ادارو ولا مشرانو راکړي دا ذمه داري به زه پوره کوم او تاسو ته پته شته ستا د مقدس پیشې بنیاد حضرت عمر رضی الله تعالی خپل دور کې کېښودلی دی اعلان یې وکړو چې یو اداره به جوړو مسلمان به شپې خوب کوي دا به بار چوکیداره کوي 12 غنټې ډیوټي به د یو قسم خلکو وه شپې به د نورو ذمه داري وه نه د پولیس بنیاد د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه کېښودلی دی بیا 1664 کې پیرس کې کینګ لوئس د دې باقاعده اداره جوړه کا حضرت عمر هسټري سټډي کا باقاعده جیل خانه جوړې کې دفترونه جوړ کو دا انټروډکشن یې د دې وکړو 1864 کې باقاعده بیا دین د نن چې کومې دی کې دا مختلف پوسټ دي دا کانسټیبل دی دا هیډ دی او دا ډي آی جی دی دا و دی بیا 1864 کې بیا غینه پس انګریزانو متعارف کی زما خود دې اداري بنیاد الحمدلله حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ کې خود له دومره مقدس خدمت دی نن کته د ډیوټي کې دا د حضرت عمر رضی الله عنه سنت باندې عمل پیری دی باندې ته هم اجر ملويږي ها البته یو گزارش او درخواست کوم خپل ذمہ داری کې به کوتاهی نه کوي کوتاهی نه زما مقصود د یو کار بنه کوي چې ستا د مشرانو کم د پاکه جما ستلی دی باندې داغونه لګي زه یو نیم کار دی وجه نه کوم چې زما کبیر علماء په لمنه داغونه لګي ټیک ته زه کمزور ما کې طاقت نشته دی ما نه به کمزورتیا نه وي خو خپل مشران نه بدنمو دا زما میشن دی الحمدلله ستا دا ذمہ داری ده خپل د مشران چې چا دې د پر قربانیانې کړي دي ستا په د شهداو تاریخ کې دا عبد علي صاحب څومره مشهور سره ډي جی پاتې شوی دی ملک صاحب شهید پاتې شوی دی دا هغه خلکو چې تاسو پر یو بنیاد کې خودلې دي اور د امن د پر هیڅ قسمه قرباني نه دریغ نه دی کړي او تاسو د مشرانو ته ټول د عبد علي صاحب چې کله ماته د دې بهادری پته تا ته خبي بتري کې اولا پته وي چې دې څومره بهادر سړی و ندی کې به تخپل ذمہ داری پوره کړي داس یو کار بنه کې چې هغه وجه نه تا دي مشران باندې سو غته اوچته کی یا د رشوت په اعتبار سره یا د بل د یو فعل سره چې هغه وجه نه ستاده اداره بدنامه شي د مقدس اداره ده مقدس پیشه ده د مسلمان د مال جان حفاظت د لوی یو لوی میدان ته تاسو وروتلی امریکا کې یو پولیس افیسر او غ جرایمو کې ډیر زیات تکړه او د مجرم ډیر زر نیولو دا بیا یو سړیونه انټرویو کې تاسو کو اداره ته وای چې د مجرم نیسی څنګه او د مجرم ته بیا سزا څنګه ورکې هغه چې زه صرف یو کار کوم چې کله د مجرم ونیسم نو بیا دا سوچ کوم چې زه مجرم یم دا زما پولیس افیسر دی دا ما سره سم معاملې کوي ما غو معاملې زه مجرم سره کوم کچره استاد جرم کې خپل د مجرم نه ذاتی انتقام راغلو چې دی ماته کنځلې کړي دی ماته بدرد ویلي دی ما گریوان ته لاس چولې بیا دې کې ستا ذاتی غوسه شامل شو دا مجرم به کله ټیکيږي نه حضرت علی رضی الله تعالی یو کافر راونیولو لاندې او په د سکون باندې والو هغه باندې ښکته نه توکانې واچولې پرې خودلو ورته ولې د پرې خودنم تعالی استخرغله ما سر به د قلم کړي وګنه وې مخکې مصرف الله رضا د پر قتل ولې چې کله د ما باندې توکانې واچولې ما غوسه شامل شو چې اوس ته قتلوم نه الله په نسبت باندې مجرم یم زمونږ به د مجرم سره معامله هغه وي چې هغه د اصلاح په نیت باندې وي انتقام په نیت باندې منوي ان شاء الله ثم ان شاء الله هغه ورځ لري نه ده چې د معاشرې نه به د جرایم او کرایمز ختميږي زه هم میدان کې موجود یم د دې لپاره چې جرایم ختم کم ته هم موجود چې جرایم ختم شي خو تا لاس کې پاور دی ما لاس کې پاور نشته زه مینت کوم دا کار ما کوه زور ته مینت کوم زما خبره ومنه زور ته سوال کوم د چرس آیس پوډر د ما کوه تا لاس کې پاور دی ته ورته خبره هم کوي او چې کوم ځای کې گزار ضرورت دی گزار ورته هم ور کوي دې سره به دا جرایم ختميږي ان شاء الله او دې لپاره الحمدلله تاسو د میدان کې موجودي زموږ دعاګانې دي تاسو سره تاسو په دغه ځای کې یو سخت حالات مونږ تیر کړي 5-6 سال هغه د بعد الحمدلله د امن ماحول جوړ شوی دی 34 شهداو دلته کې باقاعده نمونه موجود دي او 54 شهدا په دې ډیسټریکټ هنګو باندې صرف تاسو دغه ملګری تاسو شهید شوی ناغي سره به بے نه کوم غداری به نه کوم دا میشن سلسله به جاری وي کاول ګولاستا په سینې باندې لګی تا ته شهادت ملويږي څومره لوی مقام دی
او دا شهادت ما درته چار چاته ملويږي نه کته ته ملويږي په دې باندې فخر کاوه او الله نه شهادت غواړي چې الله دې میدان ته وروتلم زه نه شهادت غواړم چې ما ته شهادت ملو شي د لوی مقام او مرتبه ده او موږ والله مو درته وایي چې موږ د الله نه شهادت غواړو چې موږ ته مرګ ملو شي ولې پیغمبر علی السلام فرمایي چې د شهید اوله ویني کتره کله ازمکه ترسيږي الله پاک ټول صغیره کبیره ګناونه معاف کړي وای کله مړیږي الله رب العزت غنه مخ کې ورته جنت کې خپل مقام وخی او چې کله شهیدیږي غنه د ساوتلو نه مخ کې حور عین سره ورته الله رب العزت نکاح وتړي دا ټول اعزازات شهید د پر الله رب العزت لیکلي نه ان شاء الله دې میدان کې تاسو موجودي زمونږه دعاګانې زمونږه نیک تمنای او بلکې دا لا پرې د موږ تاسو سره دې صف کې ولاړو ان شاء الله کله هم زمونږه د وینې ضرورت رالو قرباني ضرورت رالو دا خوره زمونږه خوره ده د دې حفاظت کول څنګه ستاسو ذمہ داری ده دا زمونږه هم ذمہ داری ده نن که زه فریډم او سپیچ ماته په دې ځمکه باندې میلاو دي دا راته د خوره را کړې دي ان شاء الله دې میدان کې موږ در سره موجود یو موږ دعاګانې دي تاسو سره نیک تمنای دي امن د پر څنګه جدوجہد تاسو کوي دغه رنګ جدوجہد پر موږ دې میدان کې موجود یو او ان شاء الله څه قسمه قرباني رااله صف اول کې به ان شاء الله موږ در سره ولاړ یو الله رب عزت زمونږه تاسو د ټول حاضری خپل دربار عالی کې قبول کړي واخر دعوانا ان الحمد